اپنا افغان ملت ملګرو یو قوم وی یو ملت وی قوم چې سره دوا ځکه درې ځکه د دوی حالات سره بدل ملت چې په سل ټکوډه واچوي هغه حالات نه سره بدل ما ته یاد دی چې کله د کابل او د ویش بازار کاروبار خو روغ وو نو زمونږ د وطن د خلکو په پوله دیخوا کاروبار روغ وو خو چې کله هم په کابل او کندهار باندې چا بمونه اچولی دي او لیکل یې کړي دي چې کابل مست بی برن د پښتنو تاریخي ښار د خامخا اوس بدل کیږي د هغې اور لمبې زما په وجود هم بدل شوي دي پوله پټۍ کرښې دغې دا کام سره بیل نه کړ زمونږ حالات یو دي یو قسم حالات په اتفاق لرې کېدلی شي او خبر شوما ملګرو راته وویل چې کله دوی زما لاسونو ته د فخر او اعزاز زنځیرونه راواچول نو پښتون کام هغه که په لر دی که د بر دی هغه په یوه نه یوه طریقه چا په احتجاج چا په جلوس چا په سوشل میډیا چا په میډیا چا په وکالت چیرته استاد بیا خپلو شاګردانو ته کیسه وکړم نور وست یې نه وو څوک افسر و دا کیسه خیر زه نه کوم هغې هم په خپله طریقه خو پښتون کام ما ته په دې دې وخت چې کوم مینه راکړه هغه مینه نه وه یو احساس و یو فکر و یو ډاډګیره نه وه یو اعتماد و یو منډیټ و اصل کې دا مینه دا منډیټ دا احترام دا د منظور نه دی شوی ځکه چې که د منظور کېدلی دا به د منظور د وجود د وجه وه چې غټه به ډېر ده دا به د ده د پیسې د وجه وه چې ډېر مالدار دی دا به د ده د عهدې د وجه وه چې دا کښې پلان کوي یا وزیر دی یا هغه دی یا دغه دی یا منسټر دی دا به د ده د بل شي وجه دا د ذات نه و دا منظور ته احترام اصل کې منظور ته احترام نه و دا هغې فکر هغې سوچ او هغې جدوجهد ته احترام و کوم چې د منظور او د منظور د خولو نه راوتل کوم چې د دوی لاسونو قدمونو فکرونو لیکلو ویلو بیانولو د ترهاګرۍ کار پښتانه ترهاګرۍ او د وژلي شوي پښتانه او د دوی سره چې کومه ډرامه وشوه مونږ دا وایو چې دې ډرامه ته د پای ټکی په خاموشي نکششو کېږي مونږ همیشه دلته په خوږو نمونو باندې خلک دوکه کړي او خپله فایده رانه وکړي او مونږ تباه کړي مونږ دلته عظیم په نام باندې کله دا دهشتګردې ته شکست ورکولو په نام باندې او تر ټولو غټه خبره د امن په نامه باندې ملګرو تاریخ پوهان کم خلک به ناست وي ځکه چې زما ځوانان زما د وطن ځوانان دوی د تاریخ نه لرې ساتلي دي دوی ته یې صرف څو مخصوص سړي ورښودلي دي چې د دوی په تاریخ شي د هغې نه علاوه نور څوک وینه د قاید اعظم علامه اقبال او د سرسید منله نور څه وینه ده د تاریخ هغه یې ټول ورزده کړی دی په ده یې نور تاریخ نه دی لوستی خو دا درته وایمه یو دور و پنځلسمه څوارلسمه صدېره لاره روان و چې پیرنګي دنیا ته مختلف ملکونو ته ننوتلو چې زه تا ته تهذیب در وښایم ته تهذیب یافته نه یې ته سوشل نه یې ستا نستی نه دی ټیک ستا
ستانه مونږ نه دی ټیک ته خوراک نشه صحیح خورلای دا تهذیب په نامه نام دا تهذیب بو کار یې د لوټلو کولو غلا کوله په خوږو خوږو نامونو باندې خلک راځي زه خبره نه ورځومه یو کتاب دی جبریل لیکلی دی 100 ایئر آف سالیټیوډ دغه ته دا نوبل پرایز ورکړو زما شوق پیدا شو چې یاره دا یوه کهانۍ ده او په کهانۍ باندې خلکو ته نوبل میلاو شه کتاب شه به څه وي نو کتاب چې ما کتل هغه یوه ستوری کوي چې داسې یو کلی دی زه لنډه درته بیانومه دوه منټې دا کلی اخوا دېخوا چیرې تللي نه دي لیدلی نه ده دنیا یې نه ده لیدلې ده تا د مارچ د درېمه میاشت کښې خانه بدوش پاونده ټایپ خلک راځي چې تیریږي نو د ځان سره د خرڅولو څه سامان راوړي نو هغه چې کوم ریټ دوی مشوره سره وکړي چې هسې خو دا خلک نه پوهېږي نو دېږي شا یعنې ګیلس ته به نام ورکړو د سرې زرې ګیلس نو د خو سره زر نه دي لیدلي نو په ښه ریټ به لاړ شي خلک به خوښ نو یو ځل چې راتلل دوی سره هېڅ نه وو نو دا په ګلیشر شه چې کله دا برف تودې کلکې شي دا یې راواخیستلې او سره ویویل چې خلکو ته به ووایو چې دغه سپین کیکونه دي ټیکټ به پې ولګوو چې څوک لاس پې لګوي لس روپۍ مثال درکوم څوک یې چې ګوري پنځه روپۍ کلی ته چې راوړل کلی خلکو لنډ جوړ وو او تا په سپین کیک لاسونه ولګول تا ولې دغه دغه په دې نامه باندې وایي دهشتګردي ته شکست ورکوم خلک راغلي دي مونږ دا دنیا نه خبرو خلکو دا دنیا نه ناخبرو خلکو وویل چې که په رښتیا دهشتګردي ده که په رښتیا دهشتګردي ده اخو پنځلس کاله شل کاله پس پته ولګېدله چې احسان الله احسان یې ډارلینګ دی شین شین نن تراګر دا ډارلینګ دی دا یې نن نه دی زما په شان په دې مارسه کښې تاسو وخت تېر دی د دغه نه مونږ خبر نه وو دا ډارلینګز چا روزلي دي د دغه یوه یوه خبره مونږ جوته کړې ده غل ښکاره شوی دی خو په غلکه زور دی اوس زور راسره ازمایي دا زور ازمایي مونږ به وو یا به نه وو د الله ذات ګوا دی د الله په کلام قسم ورته د شکست به خوري شکست به خوري خو یوه کیسه ده پکې دا چې په ما ته څومره تکلیفونه زیاتوې دومره به یې سخت دومره به یې راده عمل سخت وي دا په مونږ چې لا اوس هم جیلونه را روان دي ملګري مو کله په خو بل ځای کښې شهیدان کېږي ما ته داسې معلومېږي چې که مونږ تیار نه یو خدای پاک لا نور هم سره باندې مینې د ده سره د ټکر اخیستلو فکر به مونږ ته د خپلو دردونو نه راوځي په خپلو هر هغه زخم هر هغه درد چې په دې خاوره یې دای مونږ ته په مختلف شکل سره راکوي د جیل ماته نه دی راکړی ځکه چې د ظالم ته پته ده چې په جیلونو باندې منظور نه پریشان کېږي د صرف پښتون کام منتمتار سر کوه چې ته زما باجوه ته هېڅ نشی ولی خو زه ستا منظور ته چې کله مې خوښه شي ویلی شم پښتون کام ته یې دا احساس ورکوه چې زه طاقتور یم ته کمزوره یې زه اکا یم ته غلام یې چې څومره هم دا احساس ته زیاتولی شې زور ورکړه زور ورکړه زما اتکړو ته زور ورکړه زما جیلونو ته چې دا کام وطن بچی بچی دی په یو یو چل او بیا د هغې ته په طرف راوچتلو ته سم تیار شي دا تا په پی ټی ایم پسې نه ده راخیستې دا تا په ځان پسې راخیستې ده سړی چې ډېر تنګ کې دیواله ته ولګېږي په دیواله نه بد بیاستي ته شاتګ نه وي دی بیا یو آپشن مې په مخ ولګ پښتانه ذهني هر څوک به ډایرکت نه وي تمبه ولی مونږ پښتون یوه داسې کمیونټي یو یو داسې سماج یو چې په دا کې
په یو ځای کې هم د یو پښتون سره ظلم کوي مونږ یې درد په هر ځای شي محسوسو من کا عدنان شینواری دی په ولکه په جیل شه زه د دغ دغم نه خلاصومه نن که په کوټه کښې ته مکاکې وي یا په باجاوړ شه ته میزایلې د خلکو په کورونو ولې یا په بل ځای کې پښتنو ته څه تکلیف ورکوې دا مونږ ټولو ته تکلیف دی او دا به زیاتېږي زیاتېږي دا به مونږ راویښوي دا ویده زمری دی ویې ټکوه ورکه څو لاتې همدا لاتې اصل کښې زمري ته نه دي ځان پسې راچګوي ملګري په غوږ کښې راته وویل چې ډېرو خلکو ډېر همت کړی دی شکریا یې چې ادا شي د ځان شکریا څنګه ادا کېږي ما ته دا چل نه راځي دا کار زما ځان د اشرف غني نه راواخله د ټانک تر ټایګري پورې چې څومره پښتانه دي مونږ یو قام یو یو وجود یو او د ترهاګرۍ ښکار خلک یو د دنیا خپله هوشیارتوبه د عقلمندي یې دا یې په خره سوره کړې ده عقل او بیا په خره سوره شي په غوایې سوره کړي دا غلط طرف ته نه ځي دنیا کتابونه ولوستل ټیکنالوژي یې جوړه کړه او زما په بربادولو باندې پورې کړله دغه ریزلټس به ټیک نه وي مونږ نه دي هېر فیرنګي هم چې په دې وطن کړي دي څه نن سل کالونو نه زیات ووتل فیرنګۍ نشته خو چې د تاریخ یوه یوه پاڼه اړوم زما په وطن کې زما په باباګانو زما په وطن څه تېر شوي دي هره یوه جمله یې ما لمسوي دنیا دې معافي وغواړي هسې نه چې ټول عمر به پښتون داسې خوار وي یوه ورځ به راپورته شوی وي زورور به وي ویټو پاور به وي یو شوی به وي بیا به ریزلټ ټیک نه وي د میرانشاه بازار نړېږي د میرانشاه خلک احتجاج کوي لاهور والا وایي دا بد کوي وروره که ستا لاهور چا ړنګ کړل او بیا یې احتجاج د کولو درې چې مه کوه بیا به ګیله خو نه کوې چې ته ما ورځ په ورځ ځان نه کام یادوم ورځ په ورځ کام پیاوړی کوې په سر یې تېروې مونږ دلته په دې خاوره باندې ډېرې نتیجې لیدلې دي زه خو وایم مزید پښتون کام د تجربه نه کوي مزید تجربو ضرورت نشته یعنی دا شعور او دا پوهه دومره مه منګه کوئ چې ته به یو ځل د خپل کور نه مړی اخلی بیا به پوهېږې دا څومره منګه څومره دا شعور مونږ ته ډېر منګه پرې وځي ډېر زیات قیمت ادا کوو د شعور زه خو وایم پوهه شئ تکړه شئ پښتو پښتونوالي او د پښتنو روغ دا که دروغ نه وایم خدای دا وکړي چې دروغ وي دا روغ دا چې چا ختم کړی دی هغه په مارې کښې رانیول دي په دې سره به حل کېږي دغه بله لاره نشته په دې دنیا کې مونږ د عزت ژوند تېرول غواړو مونږ انسانان یو د پنجاب سره دا خبره واړو د پنجاب سره د نسل په بنیاد د رنګ په بنیاد د اغستلو په بنیاد د خوراک په بنیاد د ناستې پاستې په بنیاد زما عزت مشغول هېڅ نفرت نه کوم زه څنګه شکل خدای ورکړی دی دای هم انسان دی خدای ورکړی دی زه انسان یم خدای ورکړی دی ده ته خدای په خپله ځمکه څه ورکړي دي انسان دی خدای ورکړي دي زه دای د ځان په شان برابر انسان شمارم قطعا یعنی خپل آقا نه منم قطعا نر پشتون بادر پشتون منظور پشتون منظور پشتون
نو دا ویام نه کی نه نه مونږ د تعصب په بنیاد نه یو راپور ته تا ته خدای غنم در دی خدای دې درته سره سر کی ما ته خدای پخ پخ پله خاوره سره کړی دی ما یې را نوړه ګیس د کرکټ ریفاینری فیکټری په فیصل آباد ورته ولګوا بجلی د پښتونخوا دی او بیرته په پښتونخوا په نوناسته کې په څو روپۍ یونټ پرې خرڅوي اوبه د پښتنو دي ټول یې ځینې بل خواته بوځه چلغوزه د پښتنو دي ځینې یېسه ته تا ته خو صرف یوه منډۍ نه در پرېږدي تا ته خو منډۍ نه در پرېږدي په ماڼکشې د مڼې کیلو په 1500 روپۍ وي خو دا ته د پښتنو علاقه ته نه شې وړلی دا به لاهور ته ځي لاهور بیا بیرته ستا پښتنو ته په 150 روپۍ کیلو رالږي ځکه خو زمونږ خلک په روزګار ښه مسافر دی شیم شیم ګوره په دې دنیا کې دېرش ملکونه داسې دي بادي کمه ده نه مسافر دي په دې ښارونو کښې چې څوک پلش وایي په بله ژبه چې خبرې ورسره ونه کړې پښتو ور وایه بل څوک نه دي پښتانه د خلکو څپلۍ پلش کوي نن هغه وطن چې د وسایلو ډک دی اوس بویا محمد خیل د سرو زرو ډکه ده یو ځوان چېرته دی د وزیرستان دی په دوبۍ شې ژاړي وایي ټوکه خلکو پرې کړې ده ما ویډیو لیدلې وه ژاړي وایي نوکري نه موندوم نورو ټولو ځوانانو موندلې دي ما نه ده موندلې ما ویل یا الله ته به یې ګورې مونږ یې ګورو د سرو زرو د وطن د چلغوزو د وطن نه سړی تللی دی د تیلو پټرولو په وطن څه ژاړي چې خدای پاکه خلقو د خپل د شګو وطنونو نه جنت جوړ کړی دی زمونږ د بدر زمونږ د رازمک زمونږ د زیارت زمونږ د سوات زمونږ د تیرا په شان د جنت وطنونه دوزخ جوړ شوی دی پښتنو نور مزید دا ځانځاني تانه چې خلاصوی څه درته وایي مړ به شې مړ پټي یم ته ځه هلکه خپل کار کوه روزګار وکړه دا تا ستا په روزګار د ده زړه نه دی باد که په روزګار دې زړه باد وایي ستا د خاورې وسایل بیا تا ته درکړی ستا د خپل د کام د اتفاق نه د شاته کوي هغه ته د تنبوي وایي تا ته خو ما روډ جوړ کړی دی دا روډ دې خپل تګ را تګ ته جوړ کړی دی ما ته د جوړولی په 1947 خبرې جوړ کړی دی وایي ما خو کډټ کالج جوړ کړی دی ٹھیک تا کرڈ کالج خود تو زمان تعلیمی افتہ خلقوں نہ کپتنان جوڑا وے تا یونیورسٹی والے نہ جوڑا وے چیز آلہ تعلیم حاصل کم داغا لیمیٹڈ یو جال چیز ترقی پنام یادی ری دا جال ستا دا قبض کولو ستا دا مزید غلام جوڑا ولو دا پارا دای زخپل روزگار شوی نما زخپل تعلیم نوی نما زردون شوی اما ستا خبره زما د ملګرو په شان با شعور خلکو مخته هسې مسخرې دي څومره مسخرې وکړې هغه یې ځکه کولی شولې چې په مونږ کې پوهه نه وه ما همیشه ویلي دي زمونږ بې شعوري او زمونږ ناپوهي د دوی طاقت وو نن پوهه الحمدلله نن چې مونږ دلته سره ناست یو د پوهې خبرې سره په یو بل سره هوشیاروو نو په هره طریقه په هر صورت کښې د خپل وطن دفاع باید وکړي ما چې راوتم څه نارې مې ولګولې ملګرو ویل چې په دې بیا اف آی آر کټ کېږي ما ویل پرېږده که بیا چیرې جیل نه راتلم نو صرف به انقلابي راته راځي د پښتون وطن انقلاب د بیا دومره که هرکلی دومره آسان د حمله وي بیا چې هر څوک یې بیا دا وطن دا خاوره دغه ته اوس خلک او په خلکو کې پښتانه په سرونو تېر شوي دي نو پښتون چې یو ځل په خپله خبره وڅدرېږي بیا به پر شا ځنې ځې تاریخ ته وګورې پاتې شوله دای څه کولی شي دا یا زمونږ سره زور ازمولی شي یا زر یا زور یا زر یا جیل یا عهده یا هتکړې بند لاسونه یا خلاص چې کونډه درکړي
سنبی چې دای و هر بابا نو چلی دې نه مونږ باندې او ملګری خډا ډا وسه خو زمون ترونو دا انقلاب د سباون انګازې غږیږي نغمه اوس د سورو ورو اروېدل شي وچې اوس شل کی کڅ شر بریک اوس کنروین نو غوګونه د خپل پریکړي اوس کنروی نو غوګونه د خپل پریکړي چې زما نغمه سړه نشه تا ودا شو دا ساده د انقلاب سندره ډېر ورو ورو په بیک گراوند شي غږیږي امون با پخوا ویل لس ماشومانو د اسلامي سبق ویل قیامت چې راځي نو دا سیوا څه ورته پکړنی غږیږي شپېلی نو هغه اول ورو ورو وي دا زیاتېږي قیامت دا د انقلاب شپېلی ډېر ورو ورو غږیږي څه نه څه یې غوږونو ته ورغلې ده دا چې پښې لاسونه وایي په کیسه لږ څه پوه شوي دي نو دا به تیزیږي هم چې څومره دی ظلم زیاتوي دومره به خلک نور تیاری اوس خو د ماته د خړکمر شاهدان قرض پرې ایښی دی زه به اوس پی ټی ایم چرته ختمومه اوس خو ماته دوانه اوس خو ماته ارمان لوڼي اوس خو ما زما د ملګرو پناه ملګرو تکلیف لیدلی دی اوس خو به کیسه وژدېږي او دا ما نه کړه وژده تا ورته زما خو صرف تا نه پنځه خبرې غوښتې ته په پنځه نه یې راځي چې کمه یې که زه بیا ستا په طبیعت نه یم راوتلی چې ته به راته وایې چې دا به کوې دا به نه کوې په خپل طبیعت راوتلی یم په خپل طبیعت به ژوند کومه که ژوند به ژوند به د پښتونخوا په خاوره کومه که مرګ و دا خاوره زما مور دی په لمن کې بیا خپل وده شم زما سکون به د خپل مور په غېږ کې وي نو ملګرو کیسه رانه وژدېږي زړه مې بلها ډک ته ډېرې کیسې دي پکې د پښتنو ډېرې کیسې دي لاګرې ناسته یو شعر به یې ویلو دای د ده زه به یې دومره نه ووایمه بېګا څنګه و بېګا د یار زلفو کې شپه وځمه د یار په زلفو کې مې شپه وه بېګا نوره کیسه به درته بیا کومه نو دې وطنونو دا هوټل چې مونږ د خوراکونو د ګپ شپ دپاره کېناستلو دا نن د وطن دپاره ناستې ته جوړ شوی دی اوس به روډونه د وطن خبرې اوري اوس هر هغه کاڼی هر هغه ونه هر هغه بوټی هر هغه لار هر هغه بازار چې زما د بننګې لمحې یې لیدلې وې زه به په ده باندې خپل ننګ هم ګورم چې جیل ته ننوتم چې داسې چکې ته ننوتمه نو باندې غټ لیکلي وي چې پی ټی ایم ما